لكن الله يشهد مگر اللہ پاک گواہی کوي لیکن اللہ یشهد مگر اللہ پاک گواہ دے بما انزل الیک اغا کتاب بانے چی اللہ نازل کرے دیتا تا محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ چی تا تا کم کتاب نازل کرے دے دی کتاب دا حقانیت او دی کتاب دا اللہ دا طرف دا نازلی دو گواہی اللہ کے سوک اللہ انزلہ بعلمه اللہ نازل کرے دا کتاب خبلوی علم سرا اللہ نازل کرے دے معلوم ادا شوا چې کوم کتاب تا ته الله نازل کړی دی خپل علم سره او دغه کتاب د نازلېدو ګواهي الله کوي دی نه دا خبره معلومه شوه چې ته د الله برحق پیغمبر یې والملائکة یشهدون او فرشتې هم ګواهي کوي او فرشتې هم د دې خبرې ګواه دي وکفا بالله شهیدا او کافی دے اللہ گواہ اللہ گواہیم کافی دا و فرشتے مرسلہ گواہی کئی چی دا کتاب اللہ تا نازل کرے دے او چاہتا چی دا اللہ دا طرفا دا اللہ کتاب راضی و نازلی کی پی کن آغا پیغمبری لہذا تا برحق پیغمبری ان الذین کفروا بے شک کسان چې کفر کړی دی انکار او زد کړی دی وصدوا عن سبیل الله او نور خلق منع کوي د الله د لارې نه په خپلم کفر کوي او نور خلق ایمان طرف ته اسلام ته نه پرېږدي د دې لارې نه اړوي قد ضلوا ضلالا بعیدا یقینا دغه خلق گمراه شوي دي گمراهۍ لرې سره ډېر لرې لار سم لارې روکه ان الذین کفروا څنګه گمراه شوي دي او د دې گمراهۍ انجام څه شو ان الذین کفروا بېشک هغه کسان چې کفر یې کړی دی وظلموا او ظلم یې وکړه چې ستا د نبوت نه انکار وکړه لم یکن الله لیغفر لهم نه دی الله پاک چې دوی ته بخښنه وکړي لم یکن الله پاک نه دی لیغفر لهم چې بخښنه وکړي دوی ته یعنی دوی ته به بخښنه نه کوي ولا لیهدیهم طریقا او نه به الله دوی ته ښیي سمه لار نه به ورته د سمې لارې هدایت کوي او نه به ګناه بخي الا طریق جهنم مگر دوی ته به د دوزخ لار ښیي الا طریق جهنم مگر ښیي به ورته د دوزخ لار خالدین فیها ابدا دا کافران به همیشه په دوزخ کې همیشه په دوزخ کې وکان ذلک علی الله یسیرا او دا خبره الله ته آسانه ده چې کافر همیشه د پاره دوزخ کې واچي دا خبره الله ته آسانه ده ګرانه نه ده دا لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون دا هغه وخت کې نازل شه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې یهودو نه یو مجلس کې تپوس وکړو چې ستاسو په کتاب تورات کې زما د پیغمبرۍ ذکر نشته زما صفات زما حالات او زما خوبه زما د مرګرو صفات په تورات کې نشته
دا خلکو انکار وکړو څه وکړه نه نعوذ بالله من ذلک ته پیغمبر نه او ستا صفتونه ستا خوبه او ستا کمالات هغه زمونږ په تورات کې نشته خبره پوه انکار یې وکړو چې انکار یې وکړو نو الله وایي که دی انکار کوي که نه کوي به مګر زه د دې خبرې ګوایم لکن الله یشهد مگر الله د دې خبرې ګواه دی چې تا ته قرآن نازل کړی دی او دا قرآن نازل کړی دی خپل علم سره ستا صفات ورته معلومه دي ستا پیغمبري ورته معلومه ده ستا کمالات ورته معلومه دي او تا ته دا کتاب نازل کړ او فرشتې هم د دې خبرې ګواهي کوي د سورت رعد آخري آیات کې دا خبره هم الله ذکر کړې ده ويقول الذين كفروا لست مرسلا او یغه کسان چې کفر کړي دي ستا باره کې وایي تا ته وایي لست مرسلا ته پیغمبر نه زما پیغمبر ستا باره کې وایي تا ته مخامخ وایي چې ته رسول نه څوک کافران تو ورته په جواب کې ووایه قل کفا بالله شهیدا بیني وبینکم ومن عنده علم الكتاب الله کافی گواه دی زما استاسو ترمنځ زما استاسو د دې مسلې لپاره کافی گواه الله دی چې تاسو وایي ته پیغمبر نه او زه دا دعوه کوم چې زه پیغمبر یم نو ستاسو زما ترمنځ کافي ګواه الله دی او د الله ګواهي څه ده د الله ګواهي دا ده لکن الله یشهد بما انزل الیک انزله بعلمه والملائکة یشهدون چې دا قرآن تا ته نازل کړی دی خپل علم سره او د دې خبرې فرشتې هم ګواه دي او د یو الله گواهی کافی گواهی ده او بل سره څوک گواه دي ومن عنده علم الكتاب او هغه څوک گواه دي چا سره چې د آسماني کتاب علم دی علما گواه دي څوک گواه دي علما گواه دي فرشتې گواه دي الله گواه دی علما گواه دي د آیات نه معلومه شوه ومن عنده علم الكتاب چې علما مرا سره گواه دي او دا آیات سورت نساء آیات نه معلومه شوه چې فرشتې مرا سره د دې خبرې گواه دي چې ته پیغمبر یې خبره پوه د امت علماو ته الله ډېر لوی شان ورکړی دی ډېر لوی مقام یې ورکړی دی د توحید په مسله کې هم دوی ګواه کوي او د رسالت په مسله کې هم دوی ځان سره گواهان جوړوي شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم آل عمران آيات شهد الله أنه لا إله إلا هو الله د دې خبرې ګواه دی چې بل څوک د بندګۍ لایق نشته الله نه بغیر بل څوک د نفع نقصان مالک نشته الله نه بغیر والملائکة فرشتې هم د دې خبرې ګواه دي و اولو العلم او علما هم د دې خبرې ګواه دي د توحید په ګواهۍ کې د عقیده توحید په ګواهۍ کې الله پاک د خپل گواهی ذکر کوي د فرشتو د گواهی ذکر کوي او د علماء د گواهی ذکر کوي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت په گواهی کې الله د خپل گواهی ذکر کوي د فرشتو د گواهی ذکر کوي په سوره نساء کې او الله د خپل گواهی ذکر کوي او د فرشتو د علماء د گواهی ذکر کوي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت او د نبوت په گواهی کې د سورۃ رعد په آخري آیات کې یو عقیده توحید شو بل عقیده رسالت شو
په خبره پوه شوې په دې کې د دواړو عقیدو په شهادت کې الله د خپل ځان سره او د خپلو فرشتو د ګواهۍ سره د علماو ګواهي شامله کړه پوه شوې پې نو دوی مني که نه مني دوی ستا د رسالت او ستا د پیغمبرۍ شهادت کوي که نه کوي لیکن الله یشهدو مگر الله گواه دی الله د دې خبرې گواهي کوي بما انزل الیک هغه څه گواه دی چې الله تا ته نازل کړی دی هغه کتاب گواه دی چې الله تا ته نازل کړی دی انزله بعلمه الله دا کتاب خپل علم سره نازل کړی دی او یوازې الله گواه نه دی والملائکة یشهدون او دا فرشتې هم گواهي کوي وکفا بالله شهیدا او یو الله کافی گواه دی وکفا بالله شهیدا او کافی دی الله پاک گواه ان الذين كفروا بشک هغه کسان چې کفر وکړو وصدوا عن سبیل الله او بیا دوی خلق منع کوي د الله د لارې نه د الله د سمې لارې تلونکو لپاره په دغه لار کې رکاوټ جوړېږي څه جوړېږي رکاوټ خلق د سمې لارې نه منع کوي قد ضلوا ضلالا بعیدا یقینا دی گمراه شو گمراهۍ لرې سره لارې گمراه کېدو سره گمراه شو سمې لارې نه ډېر لرې لاړو رک شو په خپل هم کافر او د مسلمانانو په لار کې رکاوټ اچولو والا نور خلک هم منع کوي نن وګورئ د کافرو څه حال دی مسلمانانو سره څه کوي ان الذين كفروا بشک هغه کسان چې کفر وکړو وظلموا او ظلم وکړو دا کفر لوی ظلم دی کفر لوی ظلم شرک لوی ظلم ان الشرک لظلم عظیم ان الشرک سورة لقمان کې د حضرت لقمان نصیحتونه الله ذکر کړي دي بچی ته وایي یا بنی لا تشرک بالله ای بچوړیا الله سره شریک پیدا نه کړي ان الشرک لظلم عظیم بېشکه شرک لوی ظلم دی نو دلته د وظلمون مراد لوی ظلم دی ان الذين كفروا بېشکه هغه کسان چې کفر یې کړی دی وظلموا او ظلم یې کړی دی لوی ظلم د کفر او شرک نه بره بل لوی ظلم نشته لم يكن الله ليغفر لهم ندی الله پاک چې دوی ته بخښنه وکړي ندی دا کفر او شرک او دا لوی ظلم الله دوی ته نه بخي ولا ليهديهم طريقا او نه به الله دوی ته هدایت کوي د لارې نه به ورته لار ښیي الا طریق جهنم مگر لاره ورته وښوله د دوزخ لار کومه لارې ورته وښوله د دوزخ لارې ورته وښوله د دوزخ په لار باندې روانېدل یې ورته اسان کړ خالدین فیها ابدا نو چې دوزخ ته ورسي که نه خالدین فیها دی به همیشه یې په دې دوزخ کې ابدا همیشه وکان ذلک علی الله یسیرا وکان ذلک او دی دا دوزخ ته تلل دی دا دوزخ ته رسول د دوی علی الله الله پاک ته یسیرا آسان دین دا معلومه شو دی آیاتونه چې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منل د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت نه کول نو لویه ګمراهي ده دا د ګمراهۍ لار ده او د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړل د هغې اطاعت کول دا هدایت دی څه شی دی هدایت دا دی چې د الله د رسول باندې ایمان راوړه د الله رسول سره
عقیدت و محبتوں کا د الله د رسول عظمت دی او بڑائی دی ستا په زړه کې دا هدایت دی او خدای دې نه کړي د چا د زړونو نه چې د الله د رسول اطاعت ووتو د الله د رسول محبت ووتو او د ژوند نه د الله د رسول اطاعت ووت دغه خلک ګمراه دي تباه و برباد